دنګ لوړ په قد قامت لکه چینار یو سړی دنګ لوړ په قد قامت لکه چینار یو سړی راتلو به روزانه په دغه لار یو سړی د هړ په سره غرمه کې به د توت سوري ته ناستو والله چې ټک چولی انتظار یو سړی اکثره به یې په پړو باندې کاڼي ورول خوړلی چرته یو وارې و مار یو سړی ویلې زندگی خدا د غرونو زندگی ده تر کلي چا راوستی و د ښار یو سړی مینوالو یو ځل بیا ستاسو رور منیر بونیری ستاسو مخامخ دی یو ملګری په لاس راغلی دی مختار حیران د هغه نه به هسې شعرونه ریکارډ کو تاسو ته به یې در رسو د اول د سره د هغه پیژنګلو کومه چې د کم ځای دی نو هغه ټپیزه زما چې شونډې مې وچې کېږي خدای خبر څه به راپېښېږي په کم نصیبو سین وچېږي ستا د دیدن ولې به یېږي په ما بام پوخه ده د تندې پکې مرمه د بونیر سلارزو بام پوخې کلي مختار حیران را سره ناست دی د هغه نه به شعرونه اورو راځئ چې مختار حیران واورو چې څه وایي ډېره مننه منیر وروره یو غزل درته ډالۍ کومه کوي چې اوس پښتو خغه خدای نه مې غوښتو خغه بالکل دومره ګناهګار نه و څنګه چې وي هغو هغه دومره ګناهګار نه و څنګه چې وي هغو هغه ډېر ښه او زه به ترې شوی یم نه جوړېدو هغه یرې باره څه وي دلته نه راتلو هغه ډېر ښه دی غزل ستا نظر دوکه پې خوري یا مختاره و هغه ډېر ښه دی غزل به د نه اورو غورځېږي به د هر نوي ګړنګه پښتانه څوک زار د لوپټې شو څوک تلنګه پښتانه ډېر ښه داوله د وطن کوي سرو ورونه یې ورله راوړه د نوم مذهبي خلقو کړه بدرنګه پښتانه ډېر ښه دی یار ډېر زبردست ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالی او د مرګ نه بغیر نه راځي د جنګه پښتانه ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالی د مرګ نه بغیر نه راځي د جنګه پښتانه بالکل او په هر سړي اعتبار کوي عمرونه یې ورله لنډ کړه د خپل اجل نه مخکې مري زمونږه پښتانه دا بیا ووایه په هر سړي اعتبار کوي عمرونه یې ورله لنډ کړه د خپل اجل نه مخکې مري زمونږه پښتانه او باچا خان بابا ته پکې اشاره ده چې خواري به د بې ځایه د خپل قام دپاره نه ځي بې قدره دومره نه دي او نه بې ننګه پښتانه ډېر ښه دی یار ډېر زبردست مختاره لیونی زړه مې لا هغسې پښتون دی د خپل غرض دپاره شو سل رنګه پښتانه ډېر ښه ډېر زبردست ملګرو مختار حیران مو اورو غزل به بل هم اورو خو دغه یو غزل چې محبت خو د وزګارو خلکو کار دی پرېږدوه یې د بېکارو خلکو کار دی محبت خو د بندګیري ده غلامي خو د مردارو خلکو کار دی مونږ د خپلې غریبۍ سره مشغول یو ستا دعوې خو د مالدارو خلکو کار دی او شعر پکې څه ډېر ښکلی داسې دی چې د ملک بچیا لاس په دې پولی شي دا بیلچې وخل د خوارو خلکو کار دی زه مختار یم خو هغه مختار نه یم زور زیاتی د خود مختارو خلکو کار دی د مختار حیران په دې خوندور غزل باندې بیا راځو مختار حیران لا چې یو غزل تی بل واورو ډېره مننه داسې خواږه در باندې بیا د چا یادونه لګي میرات زړګي په خزان کې د ګلونه لګي واه ډېر ښه دی
منګه د خر څه نه باغیان یو خو د ښکلو نه یو دا خاطرې دي د هر چا ورسره زړونه لګي ډېر ښه دی ډېر زبردست زاهده غلی شه د خورو پته هیڅ نه لګي زاهده غلی شه د خورو پته هیڅ نه لګي دا لاس په لاس سودا د چرته مې قرضونه لګي واه ډېر دا بیا ووایه زاهده غلی شه د خورو پته هیڅ نه لګي دا لاس په لاس سودا د چرته مې قرضونه لګي ډېر ښه دی او شیرینه یاره د راتلونکي وخت نه څوک خبر دي شیرینه یاره د راتلونکي وخت نه څوک خبر دي پرېږدوه دا قیسې په خال کې مې خوندونه لګي واه ډېر ښه دی او اوږدې جړۍ د ژمي شپه خوږې قیسې مختاره اوږدې جړۍ د ژمي شپه خوږې قیسې مختاره یار راته ملا زه ورته ناست دا مې وختونه لګي واه ډېر ښه دی ډېر زبردست ملګرو مختار حیرانه مو واورېدو ډېر عجیبه شعرونه یې وي ډېر خواږه شعرونه یې وي څه ملګري خو چې د کیمرې مخامخ دي خو تاسو وینئ خو زموږ سره سعید یوسفزی هم دی چې د کیمرې هغه کار یې سنبال کړی دی او ریکارډینګ کوي نو د هغه ذکر مې هم کول غوښتل چې سعید یوسفزی را سره شته پروګرام راټولو په دغه خپلو څو شعرونو چې ستانه بیل شو نه مرید دی او نه پیر دی منیر چې ستانه بیل شو نه مرید دی او نه پیر دی منیر هسې یو بوت پاتې دی هسې یو تصویر دی منیر خو زما د خولې نه یوه سندره څه واورېده زما د خولې نه یوه سندره څه واورېده ملا په لاره زیار چاته وایي کافر دی منیر خو څه د خوږو خوږو لفظونو نه تصویر جوړوي څه د خوږو خوږو لفظونو نه تصویر جوړوي داسې شاعر دی منیر داسې مصور دی منیر نو په دې شعرونو باندې درنه اجازت اخلم هر چرته چې یې ښاد آباد او بریالي اوسئ د الله په امان